په رمضان المبارک کې په انسان باندې غسل واجب شي، غسل په لازم شي، یعنی شیطان خطا کې مونږ ته په پښتو کې وایو. آیا د روزه په دې سره ماته شوی ده کنه د ماته شوی؟ د روزه په دې سره مکروه شوی ده کنه د مکروه شوی ده؟ د روزه په دې سره فاسد شوی ده کنه د فاسد شوی ده؟ اهمه مسله بس تاسو خدمت کې هغه ان شاء الله پیش کوم. خو تاسو خدمت کې یو ډول شان گزارش ته کده اوسه پوری زمون دا چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ، دا سبسکرایب کړئ، بل آیکن پرس کړئ چې دا اهم ویډیوګانې د روزي متعلق یا بغیر رمضان کې اهم مسلې روزمره چې کومې مسلې مونږ ته راځي وظایف وغیرہ شو، دا به تاسو ته په اسانۍ سره ان شاء الله د دې پیج نه د دې چینل چې دین هغه ترلاسه کیږي. که په فیسبوک باندې ویډیو ګورئ نو ویډیو د ملګرو سره هغه ضرور شیر کړئ. صحیح ده. ګوره کله چې په رمضان مبارک کې انسان خطا شي یعنی په د باندې غسل لازم شي، نو د روزه په دې سره نه مکروه کیږي، نه په دې سره د روزه فاسدیږي، نه د روزه په دې سره ماتیږي. صحیح ده. روزه د برقرار ده. کله چې به انسان غسل لازم شو نو دا نه د چیر په ما باندې غسل لازم شو اوس به زه خوراک کوم او لبانه ده، نه د روزه برقرار ده، دی به روزه نه ماتي. صحیح ده. غسل به وکي. د غسل طریقه دا ده چې عام حالت کې کوم مونږ غسل کوو هغه شان دي غسل به وکي او خلیته او پوزیته په دې کې به مبالغه نه کوي، یعنی خلیته چې کله وبو واچي نو غرغړه نه کوي، پوزیته چې کله وبو واچي نو نرم اډوکې ته چې کم دی هغه به نه راکاږي. نور عام حالت چې کوم مونږ غسل کوو په هغه طریقه باندې به غسل وکي ان شاء الله د غسل چې کم دی هغه وشو د روزه په دې سره برقرار د روزه ماته نه ده. صحیح ده. بعض خلک اکثر وایي یاره جیزه خو نه مطمئن شوی پوزیته مې وبنه دی راخ کو دی غرغړه مې نه ده کړې، جو که د خپل اطمینان د پاره د ماخام د روزه ماتې نه وروسته غرغړه کې یا پوزیته وبه اچي او راکاږي، جو راکاږه استا خپل خوخه د کدی راخ کو دی او غرغړه دی وکړه جو ښه کدی ونه کړه نو ان شاء الله ستا روزه چې کم دی هغه شوی ده، ستا غسل چې دی نو هغه اولنې غسل چې دی نو هغه شوی دی. ویډیو ډیر اهمه ده. اکثر ملګری ته دا مسله را پیښیږي او بیا پریشان چې وسو کو روزه ماته کو کنه. ډیر ملګری اکثر کمنټسونه کوي او ټلیفونونه کوي، پوه شي خبر بیا د دې مسلې مطابق نو دا ویډیو د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.